او چې وست کېږي نو چې څومره په حضور پاک سلام زیاته چولی شي نو ښه ده. په باب السلام ورځه او نیغ د دواړو جهانو مبارک سردار ته ودرېږه او درود سلام پې وایه. حضور پاک په خپله فرمایلی وی په ما درود شریف وایه، وی د الله رسوله ته خو به خورې شوې، وی ان الله حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء، خدای پاک په ځمکه د پیغمبر د وجود خوراک حرام کړی، د پیغمبر وجود ځمکه نه خوري. نو خلق ودرېږي او رسول الله مبارک ته سلام کوي، خو د آداب و خیال به ساتئ چې بې ادبي د نه ونه شي، چغې به نه وي، اوچت اواز به نه کوې، دکم پیل هلته ټیل ټال به نه کوې، او تصویرونه مو باسه او مه په موبایل باندې ویډیوګانې جوړه، او خلکو له هم تکلیف مه کوه چې سلام دې واچو نو یا خو شاته داسې ځای کې ودرېږه چې خلکو ته تکلیف نه ځکه د دنیا خلق را روان دی، او یا چې سلام دی واچو نو بس ښه په اطمینان زر وځه، او د حضور پاک نه چې یو قدم مخکې شي نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی، او چې یو قدم مخکې شي حضرت عمر رضی الله عنه دی، نو په هغې دواړو بیا درود شریف نشته او څه سلام دی. السلام علیک یا ابا بکر رضی الله عنه، السلام علیک یا صدیق، السلام علیک یا رفیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، السلام علیک یا صاحب الغار، اے دا غار مرگریا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پا پختو کے مویل شیخین حضرت عمر تموایا السلام علیک یا امیر المؤمنین، السلام علیک یا عمر، السلام علیک یا عمر الفاروق. دا سے نور خلقم خلق نور خبرم کئی یا ابا حفصت، دا حفصی پلانا بیا باوزے نو چوزے نو خیر دے کا موقعو رشن جوڑے دا نو قبلے تا مخ کا دعاو دا دعا آداب دا دی چی قبلے تا بمخ کے، قبلے تا مخ کا او دعاو کا. اغاز اکیم دعا خدا علماء ہوئی کہ سلام دے واچا و لگور مخ کشے و قبلے تا دروازے نا دیخوا مخ کلے و سلام دعا دے اکلا، و علتا پولیس والا سوک نپری دی او پا دی وجہ نپری دی چی رش جوڑے گی. نو که دروازه دو زل دے وسکی گی، دری زل دے وسکی گی، نو سلام پا حضور پاک بہترین عبادت تے، دیر لوی عبادت تے. او زمونگ دا اہل سنت والجماعت چھ مونگ کم مقتدر علماء دی ٹول ہوئی کہ حضور پاک تا مخامہ خود رے گے، نو استاد درود شریف او سلام اوری ہم جواب ہم در کئی او اللہ تانا خبری ہم. سڑی مدینہ شریفی تلال شی دیو سڑی نا میں تپوسو کو ما ویلکا ویزا روانے ما بس زما نن واپسی دا میں چلال شی سلام واچوا وی دیر لوی رشا و ٹیل نے بید خلی نو خطر وی دخو چرا غلی ما سلام ندے چول. میں تو خودیر بد قسمت ہے بی دیر لوی رش تکن او دیر لوی ٹیل دینا میں سچل دے سو پاکی مڑشو ٹیل مکا وکن اس دا تبیم چی او لک لک روپے تقسیمون چی پٹیل کی وطا ادرے گی کنو ادرے گی. اس دا تبیم چی وزیر اعظم راغی خلق سر ملاقات کئی چی پا دیکو پٹیل کے وطا ادرے گی کنا درے گی مری مرشا دا التسوک مرشو پٹیل تال ٹیل مکہ وقت پہ اتمینان ورشا و سلام واچاو. نو دا سے بد قسمت ہمشتا چی مدینی شریفی تلال شی او پا قسمت کے دا حضور پاک سلام نے بقی تا بلال شی دا بقی مقمریتا سلام لچے دے او پا دروازہ وردنو دے نو بہتر دادا چلاول تحییت المسجدو کی التا قبلی طرف تزیشتا دو رکاتا تحییت المسجدو کا داغین پس سلام لور شریر خوان باو کی. تحییت المسجد مستحب ذکر دا جماعت پا دروازہ وردنو دے نو حضور پاک فرمائی کہ دا جماعت پا دروازہ وردے نو تحییت المسجدو کا او خبدائی کی تحییت المسجدو کے او داغین پس دعاو کا او دوا چی خدایا زستانا دا گناہونو معافی غوارا. نو چی بیا حضور پاک لورشے
یو آیت کده وی نو ډیر بخو کې قرآن شریف کې راځي ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحیما. قرآن شریف کې الله وی که چا پزان ظلم کو ګناه وکړه او د الله نه بخنه وغواړه او بیا پیغمبر دل بخنه وغوښته نو خدای به وبخي او الله به رحم وکړي. دویم بځې بقی مقبره د بقی په مقبره کې 10,000 صحابه کرام کم و بیش دفن دي 10,000. نو په صحابه او سلامونه واچي دا خو ثابت ده. عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د حضور پاک نه تپوس کوي چې زه به څنګه چې مقبره ته لاړ شم نو زه به سوی. نو حضور پاک وته چلو خو وی السلام علیکم اهل الديار انتم سلفنا ونحن بالاثر وانا ان شاء الله بكم للاحقون. نو چې التلال شي مجموعي سلام وکا یا که کم قبر تو درې دینو سلام وتاوکا دا سنت دی دا سلام. لومبه چې وردن او زیلته په قبرونو لیکل نشتا خو چې لومبه په دروازه وردن او دینو خي طرف ته مخامخ د غټو دیوال دی دا غي په ګټ کې د حضور پاک د نږدې رشتہ دارانو قبرونه دي. د تر قبر دی حضرت عباس رضی الله عنه د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها د مبارک لور قبر دی او نور اهل بیت امام جعفر الصادق او داس نور د رسول الله مبارک حضرت حسن رضی الله عنه د حضور پاک مبارک نو سے نورم شتا او بالکل دروازې ته مخامخ چې ورننوځي نو د حضور پاک د 9 بیبیانو قبرونه دي او خوا کې وسره د حضور پاک د 3 لونو قبرونه دي. خلق سلام واچي او چې لږ ورمخ کې شي داسې معمولی غوندې نو بیا یو مشهور تابعی د ډېر لوی عالم د حضرت نافع د هغه قبر او د حضرت نافع خپوته د حضرت امام مالک رحمت الله علیه قبر او چې یو څو قدمه په دې لاره مخکې لاړ شي نو د حضرت حلیمه رضی الله تعالی عنها د حضور پاک رضاعی مور د هغې قبر لږ چې مخکې شي د حضور پاک بچی د ابراهیم د هغه قبر لږ چې مخکې شي نو هلته داسې یو څو قبرونه د شهدای حره ورته وایي. یزید په مدینه حمله کړې وه نو په هغې کې بعضې صحابه شهیدان شوي د هغې قبرونه دي او چې لږ مخکې لاړ شي نو پولیس ورته ناست دي د حضرت عثمان رضی الله عنه قبر. ګس طرف ته چې راتاو شي نو د حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه قبر دی او لرې په هغه ګوټ کې یو بل قبر دی د حضرت سعد ابن معاذ رضی الله عنه. دا قبرونه چې واپس راشي نو د جنگلی سره خوا کې نږدې د حضور پاک تروریانې دي بی بی عاتقه بی بی صفیه رضی الله تعالی عنهما او په دغه ځای کې ما تاسو ته وې کم و بیش د 10,000 صحابه قبرونه دي. نو حضور پاک په خپل بقی ته تللی او ډېر بته نو علما لیکي چې بقی ته تلل دا سنت دی خو غوښتنې به د قبرونه نه کوي غوښتنې به د الله نه کوي صرف مسنون طریقې باندې سلام به واچي. بل به احد ته لاړ شي. احد د مدینې منورې نه یو 3 کیلومتره بار دی غټ غر دی او د هغه غر په ویښ کې د احد د غر نوم دی د اویاو شهداو قبرونه دي اویا کسان څه بیا د مدینې منورې ته هم رایستلي شوي دي خو ده به کم و بیش لفظ ورسره ویم او چې کومه جومات دی او جومات سره خوا کې میدان دی او په هغه میدان نه جنګله توده نو هغې کې هم بعضې شهدا دفن دي او 3 پکې مشهور صحابه دي. یو د حضور پاک تره دی حضرت حمزه رضی الله عنه او یو پکې مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه دی او یو عبدالله ابن جحش رضی الله عنه. حضرت حمزه خو د حضور پاک تره تاسو ته پته چې هغه څونه په بې دردۍ غریب شهید شو او پوز او غوږونه او سترګې دی ته ایستلي اسد الغابه کې شته ټک ټوک کړی و غریب
او مصعب ابن عمر دا د حضور پاک په شکلو دا هغه قد او شکل د نبی علیہ السلام برابر په مکه مکرمه کې به داسې جامې اغوستې چې یو جوړه به سار اغوسته او یو مازدیګر قیمتي جامې او چې کله مسلمان شو بیا هجرت وکړه مدینې منورې ته نو بیا به شړېدلو جامو کې ګرځېد بیا جامو ته خیال نو بیا الله ته او رسول ته او دین ته خیال نو ځل په مدینې منورې په جومات کې روانو نو حضور نو یو پنسې ښکته وه په ځمکه راښکې شوه او بله اوچته وه او جامو ته یې ټوکړې لګېدلې وې نو چې رسول الله مبارک ورته وکتل نو په ژړا شو چا ورته وی صاحب ولې دې وژړل وی د مصعب ابن عمر د اسلام نه مخکې حالم را یاد شو او دا اوس به مو ورته وکتل چې اسلام سره څومره دی بدل شو ځان پسې لنګ او پنسه راکاږي نو په احد کې چې دی کله شهید شو نو شیطان چغه والوي حضور پاک شهید شو نو صحابه خپې دې سره لګي یو پوټې وښویده چې خدایه پاکه رسول الله مبارک د دنیا له لاړ موږ په ژوند څه کوو نو یو پکې هغه دفن او دریم عبدالله ابن جحش حضرت ابو طلحه وی د شپې نه ما سره دې ودرېده د پیغمبر علیه السلام اوخي د حمنه د زینب بنت جحش رورو وی د شپې ما ته وی ابو طلحه راځه یو دعا کوو زه به کوم ته به پې مین وې او بیا به ته کې زه به پې مین وې ما یې ښه ابو طلحه وی ما دعا وکړه ما وی خدای سار مې د یو مضبوط کافر سره مقابله راوړ چې خود مضبوطي چې زه هغه په توره وام اما وی زه هغه وام اما وی زیم ستړی کم او مام ښه ستړي کي او په آخر کې په خدای ماله برې راکې چې په دې سر یې ووام او سر ته یې غاړه وغورځو وی دی وی چې آمین وی بیا ما ته وی چې ابو طلحه زما دوا ده زه ما کوم تم امین وایه وی دم وی چې خدای سار له مې د یو مضبوط کافر سره مقابله راول چې هغه ما په توره وی زه هغه وم چې ښه یو بل ستړي کو او بیا اخره کې موی او جنت ته مې ورسوي اوهو سخته دعا وی چې سار جنگ شروع شو نو زما د یو مضبوط کافر سره مقابله راله چې څنګه مې غوښتې وخت پسې وشوه زما غو او اما وی زم ستړی شوم ناګانه زه پې زورور شوم او په دا سټ مې و او سر مې ته خوا جدا که وی مې چې زما دعا خو قبوله شوه خو چې زما ضرور د عبدالله ابن جحش دعا به څنګه قبوله به یې که نه وی چې مې وکتل د هغه هم د یو مضبوط کافر سره مقابله راله دی هغه وی هغه دی وی ښه ستړی کړ ډس چې دی او شی دی که وی ما وی چې قسم نو یو پکې د هغه قبر او نورم ګڼ شمېر صحابه دي څه په دغه میدان کې دي او څه لږ غوندې مخکې یو سپین دیوال ته تودې دروازه پکې لګېدلې ده او څه په هغې کې دفن نو حضور پاک به په خپله احد ته ته د احد شهدا وله او صحابه به هم تل نو دې له تلل مسنون دي خو ما تاسو ته ووې چې د قبرونو په خوا کې چې څومره څوک تېرېږي نو غوښتنه به د الله نه کوي د دې مړي نه به نه غواړي دا مړی چې جم دی او د چا نه غوښتنه کوله د الله نه دی خدای ته نو محتاج د چې بچي نو الله ته به یې ژړل د چې به ګناه وکړه الله ته به یې ژړل د چې به تکلیف راغی الله ته به یې ژړل نو مصیبت او تکلیف لرې کوونکی صرف د الله ذات دی نو بعضې خلک د زیارتونو نه غوښتنې کوي دا په شریعت کې غټ جرم دی غوښتنه به د الله نه کوي بعض خلق قبرونه ښکلوي د قبر ښکلول په شریعت کې نشته دا بدعت دی بالکل نشته دا موږ ټولو اکابرو لیکلي چې قبر به نه ښکلوي نه به د قبر کاڼي ښکلوي نه به قبر ته سجده کې که قبر ته سجده وکړه تعظیم په بنیاد حرامه ده او که د عبادت په بنیاد دی وکړه نو مشرک شوی کافر شوی او څوک چې دي نو د قبرونو نه خاوره راغونډوي دا هم ګناه ده دا ناجایز دي په شریعت کې دا څیزونه نشته دا په قبرونو مالګې کېښودل او بیا مالګې سټل دا په شریعت کې بالکل نشته نه وي په ده رحمت ورېږي نو جومات کې هم رحمت ورېږي چا پکې مالګه کېښود
رحمت خو په جمعات کې وريږي. رسول الله مبارک خو فرمایي نس دې پکې سری چې څوک د قرآن تلاوت کوي سکینه او رحمت پې وريږي، نو بیا هلته مالګه کېده وساټه کنه. د ځانه به شبهې نه پیدا کې. کم کار چې په شریعت کې ثابت دی او زمونږ ښکلي پیغمبر ویلی دی او یا زمونږ صحابو کړی دی مونږ ته یې ویلی دی، بس اقا دین دی. او که د خپل عقلی دلیل په بنیاد دین جوړی نو دې ته بدعت وی. او حضور پاک فرمایي کل بدعت ضلاله، بدعت گمراهی ده و کل ضلالت فی النار. او د گمراهی بنده به چې څوک گمراهی کوي دی به اور ته ځي. قبرونو له بس دقې سجده دی، عبرت ته حاصل کې، اخرت به درته در یاد شي. او د نیک سړي قبر له تلو کې ډېرې فایدې دي. د هغه هغه نیکي به در یاده شي، د هغه هغه بزرګي به در یاده شي. او دا به ووایه چې د څومره د خدای نیک بنده و نن د قبر لاندې دی، نو زه هم د قبر لاندې کېږم. نو غوښتنه به د خدای نه کوه او چې هلته دعا کې الله نه کوه او مخ قبر والا ته مه کوه، مخ قبلې طرف ته کوه. نو احد ته ځه، د انبیاو قبرونو له، د صالحینو قبرونو له او د اولیاو د علماو قبرونو له تلل پکار دي چې سړی لاړ شي خو د سنت او د شریعت مطابق. بل به مسجد قباء له ځې نو یو حدیث کې دا راغلی من تطهر فی بیته چې کوم سړی په خپل کور کې اودس وکړي دا بهتر ده. د ترمذي حدیث مطلق دی، خدا زموږ طالبان وی په یو محمل کې چې مطلق او مقید راشي مطلق په مقید حمل کېږي. نو بهتره دا ده چې په خپل بلډینګ کې یا په خپل کور کې اودس وکړي او ښه ښکلی اودس وکړي، یو اندام درې ځله ووینځي او بیا لاړ شي مسجد قباء له فصلی فیه رکعتین او 2 رکعته مونځ په دې جومات کې وکړي. نو نبی علیه السلام فرمایي دله به خدای د عمرې برابر ثواب ورکړي. او حضور پاک به د هر خالی پر ورځ مسجد قباء ته ته کله به په سورلی ته او کله به پیاده ته. نو زه اکثر ملګرو ته ویم سار خوال ته اوزګار یې. اکثر خلک چې سار مونځو کې بس په خوب ورشي اوده پراته د شپې خوب کوه که نه د خدای بنده مسجد قباء ته لاړ شي. حضور پاک به ته سنت دی او 2 رکعته نفل پکې وکړه چې ورننوځي نو 2 رکعته وکړه نو د عمرې ثواب به مو شي او تحیت المسجد هم دی ده. مکروه وخت کې مه کوه. نو په دغه ټیم کې د حضور پاک نه 4 رکعت هم ثابت دي، 8 ثابت دي او قولی روایت کې 12 رکعت هم راغلی دي او یو روایت لږ کمزوری دی فضایلو کې کافي دی 20 رکعت هم راغلی. دا خو سنت شو. بقیلت للوحد تتلل او مسجد قباء ته او نور مشاهد دی بهتر زین دی لکه مسجد قبلتین هلتم لاړ شه، بالکل لاړ شه. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ و بخاری شریف کتاب المساجد کی اوږد حدیث تے هغه چې به کله د مدینې نه مکې ته ته او د مکې نه به مدینې ته ته نو په لاره به هغه ځای دمه کوله چې کوم ځای به حضور پاک دمه کړې وه او هغه ځای له به یې ځان رسو چې کوم ځای رسول الله مبارک منځ کړی دی او کوم ځای کې املاسته کړی دی. تبرک به آثار النبی بالکل ثابت دی چې رسول الله مبارک کم ځای کې کم شی کړی دی عادتن یې کړی دی عادي سیز دی د هغې تابعداري زموږ دپاره مستحبه ده. ولې د حضور پاک ویښته مبارک صحابه ځان سره نه دي ساتلی، د حضور پاک کاسه مبارک یې ځان سره نه ده ساتلی، د حضور پاک خوله مبارکه دا ځان سره باید صحابه ساتلی. د رسول الله مبارک چې کم سیزونه پاتې دي هغه یو صحابي ځان سره ساتلی تبرکن. یو ځل حضور پاک یو مشک ته ودرېد او اوبې ته وڅښلې د مشک نه. نو چې اوبې ته وڅښلې نو چې د چا کور کې هغه مشک و زر هغه ورپاسېده و هغه چې په کوم دی د حضور پاک خوله مبارکې لګېدلې و هغه ځای پرې کړ دا هغه مشک نه مخکې وتړه او ځان سره سنبال کېښود په دې زما د دواړو جهانو د مبارک سردار خوله لګېدلې. مسجد قبلتین ته حضور پاک تللی چې کله د قبلې تبدیلی راله 2 رکعته مونځ نبی علیه السلام
بیت المقدس ته کړی و 2 رکعته بیت الله ته نو هغه جومات ته لاړ شه مونځ به پکې وکړې ښه خبره ده او غزوه خندق چې کوم ځای شوی و جبل سلع ورته وایي د هغې نه پورې غاړه نو هلته خو مخکې مساجد 7 اوه جوماتونه بیا 5 5 شو غالبا اوس 3 جوماتونه پاتې لومبي ته مسجد فتح وایي هغه بالکل اوچت دی ګس طرف ته اوچت جومات دی دا هغه ځای کې جوړ شوی دی چې کوم ځای د حضور پاک مبارک خیمه وه لاړ شوی 2 رکعته مونځ پکې وکړه فرض واجب نه دی خو بهتره ده بل مسجد غالبا مسجد عمر دی دا په هغه ځای باندې جوړ دی چې کوم ځای د حضرت عمر خیمه او ټکانه بال غالبا بل مسجد ابوبکر دی چې کوم ځای ابوبکر صدیق خیمه او هلته جومات جوړ دی یو بل مسجد عثمان مو او مسجد علی مو او مسجد سلمان فارسی مو هغه اوس وران شوي دي د هغې په ځای غټ جومات جوړ کړی دی نو غټ جومات سعودي حکومت جوړ کړی دی هغې ته هم ورننوځه مبارکه ځمکه د صحابه پکې جهاد کړی دی د کافرو په مقابله کې 2 رکعته نفل پکې وکړه په دې نیت لاړ شه چې دې کې صحابه پاتې شوي دي په دې نیت لاړ شه دلته جهادونه شوي دي په دې نیت لاړ شه دلته حضور پاک مبارک ګرځېدلی نورم پکې داسې مقدس ځای نشته لکه بیر غرس رسول الله مبارک فرمایلی وی چې زه کله وفات شم نو ماله به د دې کوي نه اوبه راوړی د غسل نه پاک نو مخکې هغه کوي و خلک به تلل اوس حکومت چالو کړی دی یو بل کویم دی بیر روما ورته وایي خو هغه بند دی مخکې زه ورغلی یم کولو به دا هغه کوي دی چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د یو یهودي نه اغشتی چې صحابه او هجرت وکړه مدینې منورې ته د مدینې اوبه مالګیجنې وې یو څو کویان پکې د خوږو اوبو یو دغه او بیر روما ورته نو رسول الله مبارک وفرمایل وی چې چا دا کوي واغشته وقف یې که ده د لګوی ورکوم چې خدای به دله جنت ورکوي حضرت عثمان صاحب ورغې یهودي ته وی را خرڅ یې کوې نه وی دا لکه نیم را خرڅ کا نو هغه یهودي مطلب دا چې راشه ډېرې پیسې به و همدې به ترې رستو شي نو هغه ورته ډېرې پیسې ووې حضرت عثمان صاحب یې زما شو نیم کوی یې پې خرڅ کړ چې خرڅ یې که پې یو ورځ به یهودي خپلې نمبر کې اوبه په خلکو خرڅولې یو ورځ د حضرت عثمان وه نو حضرت عثمان اعلان وکړه وی زما پلار وس تاسو له خیراتي د مفت یې وړی یهودي به په بیه خرڅولې عثمان صاحب یې مفت یې وړی صاحب من خلک به راتلل او مفت به یې وړی د یهودي ورځ کې به څوک نه راتلل خلکو به ویې ولې د عثمان صاحب په نمبر کې مفت یې ولې نه وړو منګي به یې ځان ته ډکول یهودي دقسې خپه په خپه کېناست دا مې څه غلطي وکړه حضرت عثمان صاحب ته یې وی دا باقي نیم هم راله واله وایي په هغه قیمت خو یې نه هله یهودي اوس چې پارس والې ځکه چې زما په نمبر کې څوک نه راځي هغه یې پې خرڅ که نو غونډې مسلمانانو ته وقف که وی دا هغه کوي چې حضرت عثمان رضی الله عنه وقف که هغې سره باغ هم دی وی دا هغې آمدن اوس هم په مدینه منوره کې د حضرت عثمان رضی الله عنه په نوم په بینک کې اکاؤنٹ دی اوس موجودم هغه پیسې هغې اکاؤنٹ ته دی وقف دی دا اکاؤنٹ وقف دی حکومت سعودی په جماعت لګی یا په نورو د نیکۍ په کارونو دا پیسې لګی خو هغې وقف اکاؤنٹ لی د عثمان رضی الله عنه د اکاؤنٹ نوم ورکړی یعنی حضرت عثمان نن په دنیا کې نشته لیکن د هغه اکاؤنٹ ته بیا هم د مدینې منورې د باغ پیسې روانې او هغه په نیکو باندې او په نیکه لاره باندې خرچ کېږي څومره لویه خبره ده نو هغې ته خو اوس خیر جرنده د څوک نه ورپرېږدي داسې نور ځایونه دي د سلمان فارسي رضی الله عنه چې کوم باغ و هغه باغ خو اوس نشته کجورې نشته او دې زمانه کې خو هم په هغه ځای نورې کجورې شته که نه حضور پاک وله دا کجورې لګولې اسم چې د مدینې په ځمکه ګرځې قسم په خدای خوند کوي د حضور پاک مبارکه ځمکه ده
او د رسول الله مبارک سره صحابه ګرځېدلي حضرت جبریل او فرشتې راغلي دي څه مبارکه خاوره او مبارکه ځمکه وه چې رسول الله مبارک د مکې نه ورته هجرت وکړه 10 کاله پکې تیر کړل او په دقه خاوره کې د دواړو جهانو مبارک سردار دفن شو. ورونو دو څیزونو خیال به ساتئ د مدینې د آداب و خیال به هم ورې ساتئ بې ادبي به نه کوئ هلته یو بل ته کنځل کول جګړې کول په جومات کې چغې وال د مدینې شي ته سپک کتل دا ډېر لوی جرم دی. نن به د لیلا د کلي دیوالونه ښکلول هلکه بې وقوفه دیوال باندې عاشق دیوال ښکلی لقد امر على الديار ديار ليلى اقبل ذا الجدار وذا الجدار دا لیلا په کورونو تیریږم کله دغه دیوال ښکلوم او کله دا بې وقوفه په دیوال مینې وی وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار وی دې دیوالونو میړه نه دی چولی په دې عاشق نیم په دې دیوال کې چې دننه کومه لیلا د هغې رالړه سورې کړی نو لیلا د مجنون د لیلا د خاطره د هغه د کلي در دیوالونه ښکلی نو موږ به د حضور پاک د خاطره د مدینې منورې سره ډېره مینه کوو د هغې د کجورو سره به مینه کوو د هغې د خاورې سره به مینه کوو د هغې د جومات سره به مینه کوو او د هغې د خلقو سره به مینه کوو محبت به ساتو. شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه مدینه شریفی ته تلو هغه زمانه کې خدا دومره رش نو دا اوس چې څومره رش و یو ځای کې دیره ومه نو موږ چې به کله ډوډۍ خوړه دا ټکه مې ټوکړې به رانه پاتې شو اب هم په کړکۍ یو طرف ته بار غورځولې و یو ځل یو ماشوم و خشته ښکلې هغه راغی او د هغه حاجیانو د کړکو د بار نه هغه ټوکړې راغونډولې زمونږ دا کړکۍ نه بلې نه زما پې خیال شو پیشوګانو لیوړي کې څه لیوړي ماشوم ته مې اواز ورکړ بچې دلته راشه دا ټوکړې چې غونډې دا زړې ډوډۍ په دې څه کې وی راته وی چې کاکاجي دا کور ته وړم دا خورو ولې بچې دا ټوکړې د ځمکې نه غونډۍ وخورې وی یو کاکاجي پلار مې مړ دی او مور مې کونډه ده او زما ماشومان رونه خویندې زه پکې مشر یم دم پټې نه نو زمونږ څه درک نه لګي او مور مې با پرده په پردو کورونو کې خدمت نشي کولی او نه مزدوري کولی شو ما مزدورۍ نه یو موږ واړه یو نو دا ټوکړې راغونډو او دا وړم نو په دې خپله ګزاره کوم وی زړه مې پې خفه شو ما وی چې دا ماشوم خو به ضایع شي برباد به شي دی بنده خو سبق ونه وی دی به دا ټوکړې غونډوي او دی کې به لوی شي دا به څه کوي دا ماشوم وی ما چې بچی خبره درته کوم د هندستان هلته یو غټه مدرسه را د علوم عربیه او په دیوبند کې کلي دی هلته ده دیوبند د کلي نوم او زه هلته استاد یم د حدیثو نو بچې خوښ خرېده نه چې ځان سره دې بوزم علم به وکړي دلته خو بربادېږي ته هلته به راباندې ښکلی علم وکړم الله به دنه خشته عالم جوړ کړي بیا راځه مدینې منورې ته او د حضور پاک په کلي کې د پیغمبر مبارک د حدیث او د دین خدمت کوه وی هغه هلک راته وی چې مور سره به سلا وکړم ما وی بلکل مور سره سلا وکړه په پلانکیر ورځ به مونږ ځو دلته راځه لکه د زوی غوندې به ساتم د مدینې د خاطره به زه ستا داسې قدر کوم لکه د بچي چې خلق قدر کوي لکه د زوی غوندې به زه په تا مهربان یم بچې فکر مه کوه خدای به رانه ښکلی عالم جوړ کړي دلته خو بربادېږي وی چې په کومه ورځ مونږ تلو دا هلک راغی وی ما چې بچې مور سره دې سلا وکړه وی او کاکاجي مور درته څه ووی وی مور راته وی چې بچې دا خو ډېره ښه خبره ده لاړ شه دې ملا صاحب سره علم به وکړې عالم به شې د حدیثو استاد به شې بیا به دلته راشې او د پیغمبر د حدیثو خدمت به کې بچې که علم دې وکړه لاښه که دې ونه کړه لاښه زه هغه به دې ډوډۍ درکوي د یو کس د بوجه خو به خلاصه شم که چې دی وی د علم یو درد وکړه چې نن دا مور دومره محتاجه ده غریبه
چې دا د زوی په جدایۍ خوشحالېږي چې دا زوی مې څوک والي او څوک پې ډوډۍ وخوري چې دې د غمه خلاصه شم. مې چې نه بچې خدای به علم درکوي، فکر مه کوه. بچې د کوم ځای د دې مدینې منورې د دې ځای وی مې چې بس په پلان کې ټیم منځو او راځه بچې ځان سره به دې بوځم. وی چې زه روان شم ما ته کاکاجي له غوندې ودرېږي، نو زه ورته ودرېدم. نو ګمبت مبارک ته یې ګوته ونیوه. کاکاجي چې ته ما که ملک ته بوځې هندوستان ته، نو په هغې کې دا شته اړیړه مې یو درز وکړه چې بچې هوښیار یې، هوښیار بچې دی. پوه شوم، زه پوه شوم. ما بچې چې دا هلته وې دلته موږ څه کوله، دا خو هلته نشته نو ځکه موږ دلته واپسې راځو که نه. وی کاکاجي مه خفه کېږي، نارې به او تېرې کم، دا ټوکړې به راغونډې کم، زه دې ضایع شم، ما نه دې هېڅ شی جوړ نه شي، خو د دې ګمبت پرېښودو ته تیار نه یم. ما له خدای د دې ګمبت د سوري لاندې ژوند راکړه، دا پرېږدم هندوستان ته لاړ شم. یقینا د مدینې منورې سره به ډېره مینه کې او محبت پکې. هلته چې سړی لاړ شي دې ځای نه خو چې ځي وی بیا به قدم وانلم خپل کلي ته هملته به یم، خو چې هلته لاړ شي بیا کلي ته ړکېږي. او ځکه کېږي چې دلته بچي دی، ښځه ده، کور دی، وطن دی. اول خو دلته چغې وې، باتی مې بې په سر او د چراغ او ستا څه مې ښکلولی لکه بشیر جانه کور په سر مې بلی دی. دا وایي چغې او چې هلته یو ورځ تېره کړي نو په دویمه ورځ چې ښځې ته ټېلیفون وکړي نو په ژړا شي، ټقه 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 ښځې څنګه ډېره مې یادېږي. ای ټیزنه ټیزنه هلته خو د چغې والې باتی مې په سر بلی دی. دلته یې اوس ژړا شروع کړه، ټوسکه ټوسکه یې شروع کړل، ښځې پسې خپې دلته جاړي خدایا کله به مې رسې او جاړي او هر چاته و یاره نو مدینه مې پړه راورېدلې یاره نو هلته چې یو ورځ تېره کړي ورته ویې لکه ټکټ دې مخکې کېږي ځای خو نه اله شابه زر کوه نو تا خو بیا به مو یې خدای راولي که نه هلته بیا ښځه یادېږي. ای یو حاجي صاحب و نوم یې د تناله مسمړ دی خدای دې وبخي. هغه کور سره په ټیلیفون او ټیلیفون په هغه ورځو کې نو ما سره و نو زما په موبایل یې خبرې کولې نو په ژړا شو. نو ما یې ولې د خدای نیکبخت واوره دې ټکي ته حیران به شې مې دا ولې وي میخه مې یاده شوې ده. وی اوس مې کور والا سره خبرې وکړه ګوره وی ګایه ورته نه واچولې مې د څلورو خپو میخه که د دوو خپو څلورو خپو ده که د دوو خپو میخه مې یاده ته خدای دې ښه که یقین په خدای وکړه یو حاجي صاحب جومات کې درته ناست دی دروغ نه وی ما ورسره هسې ګپ لګو مې ورېږه دې یو ملګري راته ویل ته سړی یو ځای کله ټوکه ټقالم کوي هلکه مې ځې نه کلي ته مې ټکټونه برابرېږي وی زما پکې ور واچوه مې مدینه شریفه مدینې ته لا موږ نه وتلې مې مدینې شریفې ته وی بیا به م خدای راولي بیا به لاړ شو که نه مې هلته خو نه چا خبرې نه شوې کولی چې مدینې ته به کله ځم اوس کور د ښځه د یاده د کور ته منډې نو د چا ښځه یادېږي د چا بچي یادېږي او د چا میخه یادېږي چې خدای د دوو خپو میخه بیا یادېږي او که د څلورو دا حال دی. خدای دې د مدینې سره محبت او مینه پیدا او دویم به د هغې د آداب او خیال ساتي. مشهوره واقعه ده ما هم یو کتاب کې لیدلې ده خو دې وخت کې رانه اوس یېره ده چې یو سړي د مدینې ماستو ته سپک کتلي وی دا سنګسخات راوماسته دي نو د شپې حضور پاک په خوب کې ولید وی چې زما د کلي ماسته دي بدې شي زما کلي کې څه کوې وځه د مدینې نه او عجیبه دا ده چې کله به وده کېده دا خوب به یې لید په ژړا سرو یا خدای دا مې څه غلطي کړې ده یا خدای دا مې څه غلطي کړې په ژړا سر بیا ورته چاوې د حضرت حمزه رضی الله عنه قبر خواله لاړ شه هلته خدای ته وژاړه مبارک ځای دی هلته لاړ خدای ته یې ژړل نو اوده شو نو په خوب کې حضرت حمزه رضی الله عنه ولید وی د پیغمبر د کلي د مستو د بېعزتي کړې ده اوزه ظالم اگر ایمان ته د خطره ده
دا غزه به قدر کوي عزت به کوي او احترام به کوي قسم په خدای خواږه ځمکه قسم مې راته رسول الله مبارک چې بچا دم اچاو نو ګوته به راواغشته مبارک او د مدینې په خوره به راخ کو خپل لاول به په خپل خوله مبارک لاړو کې وال بیا د مدینې په ځمکه او د مریض په تندي به راخ کا تربتو اردوینا زمونږ د ځمکې خوره د مدینې بریقت بعضنا زمونږ د لاړو پس یو ځای شوه لیشفیا سقیمنا باذن ربنا چې زمونږ مریض په خدای جوړ کې د خدای په حکم نو چې لاړ شئ د مدینې د دې آداب او خیال به ساتئ که خیر الله مبوزه بس دا مې راته د دې حج په مناسبت د مکې شریفې او د حج او د عمرې او د مدینې یو څو خبرې